बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स ما تاسو ته مخکې هم ویلو د ترموډاینمیکس دوه مین لاګانې دي. فرست لا اف ترموډاینمیکس، سیکنډ لا. مونږ افیشلی یو ډیر امپورټنٹ ټاپک ته ان کیږو، نو مهرباني وکړئ ځان پې پوه کړئ. فرست لا اف ترموډاینمیکس، فرست لا اف ترموډاینمیکس په کوشش کوو چې نه ټول ایکسپلین کوو، د سلور اپلیکیشن ان شاء الله سلور. فرست لا اف ترموډاینمیکس دیسا سمپل خبره کو. دا زمونږ سره یو سلنډر دی، تاسو ته پته ده دا د هغې هغه والز دي، دا هغه پیسټن دی. اوورآل دې ته باونډري خو دا وال شو، دا پیسټن شو، دا بیس شو، دا پې له پاسه پرشر دی. زما د دې ګټې یا د دې خښتې مطلب به دی په داسې پرشر دی. ها ټیک شو. دننه پکې دا ګیس مالیکیولز دي، دې ته سیسټم وایي. دې څه نوم وایي؟ سیسټم. که څوک وایي چې د ده والیوم دی V1، پرشر پې دی P1 یا P څه پرشر پې دی، د ده به څه ټمپریچر T څه انټرنل انرجي به وي. فرست لا اف ترموډاینمیکس سمپل لا خبره کوي. که زه دې سیسټم له وایي هیټ ورکم، ما ورته هیټ سپلای کو، تاسو ماته وایي ده چې دا هیټ نه نوځي چل به وکړي. د کاینیټیک نه مخکې یوه خبره ده په ده کې انټرنل انرجي به سیوا کړي، د دې مالیکیولو انټرنل انرجي به سیوا کړي، کولیژن به سیوا شي، ویلاسټي به د مالیکیولو، کاینیټیک انرجي به، ټمپریچر به، خو دا ټولې خبرې په انټرنل انرجي کې دننه پرتې دي. انټرنل انرجي به سیوا شي. تاسو به خیال چې د انټرنل انرجي سیوا کېږي او دا پیسټن پوش کوي په مخه یې داسې یو بره کي که نه کي، زه خو ټیټ کوم څه نه، خو هغه پرشر د جنسي په بره به لاړ شي. لکه څنګه تاسو چېرته په دې کورونو کې پی پخ کړي، نو دا پی چې لول لاندې پراته وي، خو چې کله داسې پخېږي چې راشي هغه سپي چلو شي، هغه سر د ځان نه راتوی شي، مطلب نو هغه ایکسپینډ شي، ځکه چې هغه سر پې پروت وي. ته پې یو غټه ګټه کېده نو یو بل شان قیسې چې ونه ډقېږو، هغه هغې ته نه ځو. که پرشر اقی مقی نو د یو بره په داسې راشي. نو فرست لا اف ترموډاینمیکس څه شو؟ دا شو دې سیسټم له هیټ ورکه، تا چې وله کم هیټ ورکو، هیټ څه دی؟ فارم آف انرجي. نو لاړ انټرنل انرجي سیوا کړه او ښه دا څه وشو؟ ورک ډن by the system ka work done on the system, work done by the system ka work done on the system, by the system expand show. Now this is first law of thermodynamics. Oh, که زه ریورس ویم ما ته هغه به څنګه وایې؟ داسې هم کېدی شي زه دنه هیټ وباسم، نو سر بیا خو داسې چلو شي، تا ته هیټ وویستو، ای چل به وشي، انټرنل انرجي به کمه شي او سیسټم به کانټریکټ شي. ورک ډن work done on the system. نو خبره به دا شي، په دې کې به یو خبره یا به دی بیس آن لا آف کنزرویشن آف انرجي. دا ته چې انټرنل انرجي سیوا شوه، د کوم ځای نه راغلې وه؟ کله ته چې کوم هیټ ورکړو، نو صحیح څه انټرنل ته لاړه او بیا لاړو ورک ډن ته. خبره دا شوه په څه بیس کوي؟ کنزرویشن آف انرجي. دا به یاد ساتئ، یاد ساتئ. فرست لا آف ترموډاینمیکس از ا کانسیکوینس آف، دا چا ریزلټ دی؟ کنزرویشن آف انرجي. دا ډېر اهم ام سی کیوز دی. د ده میتھمیټیکل فارم ډیل کیو، د دې مطلب به پلس چې نشته پلس، دا دی پلس، دا دی پلس، د دې مطلب به دی سیسټم له مونږ هیټ ورکو پلس د هغه انټرنل انرجي کې چینج راغی او پازیټیو سیوا شوی دی. ورک ډن کې وشو، هغه پازیټیو شو بای د سیسټم. که څوک وایي نیګیټیو نیګیټیو، ما ورته لیکلي نو نیګیټیو نیګیټیو مونږ ته هیټ وویستو ماینس، انټرنل انرجي به کمه شوي ماینس، ټمپریچر او دا څه به کم شوي. ورک ډن بای د سیسټم به نه ورک ډن آن د سیسټم. نو دا شو کنونشن، دا شو پلس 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 یا ماینس ماینس ماینس. دا کیم څوک دی؟ هیټ سپلای ټو ا سیسټم په دې پازیټیو کیس کې. د نیګیټیو مطلب به صحیح لیوینګ ا سیسټم. دا ډیل یو چې ته وایې پازیټیو، د پازیټیو مطلب ټمپریچر به سیوا شوي، ته چې وایې نیګیټیو کم شوي به او ټمپریچر به کم شوي، ته چې ډل ډبلیو پازیټیو څه به وي؟ بای د سیسټم، او د نیګیټیو به صحیح آن د سیسټم. د فرست لا اف ترموډاینمیکس ریزلټ سره ووتو، دا د اهمیت سره د ده یو دوه درې اهمیت دي. اولنې فار د فرست ټایم انټرنل انرجي ته سټیټ فنکشن ویلی شو، دا ثابت شو. څنګه مطلب؟ دوی چې د سیسټم له هیټ ورکو، دوی چې دا هیټ خو ننوتو، نو ورک خو مو شو، خو صحیح سوي نوره چې شوه، نو هغه لاړه چېرته؟ انټرنل انرجي ته. او دا باقاعده د سیسټم حصه ده، دا باقاعده کاونټ کېږي به.
نو فار د فرست ټایم انټرنل انرژي ته ویل شو ایز ا سټیټ فنکشن. د بل خبره دا فار د فرست ټایم ویل شو چې هیټ از ا فارم اف او بل هیټ ان ترانزیت هیټ ان موشن. څه مطلب دی چې را روان دی دا هیټ ته دته موشن کوي درانه وته سیستم ته دا ټولي قصې وکړي. نو د دوه ریزلټس راوته فار د فرست ټایم انټرنل انرژي از ا سټیټ فنکشن او هیټ از ا بل خبره هیټ ان ترانزیت. مته اوس ترانزیت ویلو ترانزیت مین موشن. لکه فار ایگزامپل په انډیکیټ کې اوپیر راغلی او اسی ریزلټس اف فرست لا اف تھرموډاینامیکس دنه بیا ځان لوکیشن پکچر واخلئ. اولنې existence of internal energy as a state variable یا state function. دا دویمه خبره دا principle of conservation of energy شو کې چې تا هیټ ورکو انرژي د انرژیانو ته کنورټ شو. دریمه خبره د ما تراکو definition of heat as energy in transit دا انرژي په موشن کې را دا د درې مین ریزلټس دي. مخکې تاسو ماته وایي که تاسو د ډیل یو یوازې پاتې کې چل به وشي دی به خو اوړي که نه نو دا به شي ډیل کیو او څه به شي ماینس ډیل ډبلیو. تاسو ویلو یو چې د انټرنل انرژي ده دا سټیټ ویریبل دی نو موږ دې په چا ډیپند کوي په انیشل سټیټ او په فاینل سټیټ په پات ډیپند نه کوي. دیو خبره کوي که زموږ سره کم پروسس دي سایکلیک پروسس وپېژنئ. څنګه تاسو ته نوم سایکل اورېدلی چې خپل سټیج له دوباره بیا راشي. نو وټ از سایکلیک پروسس a series of processes داسې به وایي ښه د چا خبره کوم a series of processes which bring the system to initial state is known as compresses cyclic process. تاسو یو سایکل پیژنئ ادي څنګه ته وایو یو شی چورلی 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 چلو شي واپس خپل زمونږ لکه یو سایکل پوره شو. دلته یو خبره کوي که چېرته تاسو ته ویلی شي چې کوم پروسس دی سایکلیک پروسس نو چې یو شی خپل ځیله واپس تا بیا راوستو تا وی انټرنل انرژي په چا باندې ډیپند کوي نو چې خپل ځیله واپس بیا راغی نو اټ مینز دیټ چینج پکې په سټیټ کې فیزول چینج را نه غی کنه نو دا راته په دې کیس کې به چینج اف انټرنل انرژي څه شي زیرو شي. نو په دې کیس کې به ثابت ډیل کیو صرف د څه برابر شي د ورک ډن د څه برابر شي د ورک ډن. خبره راځي وای د فرست لا اف تھرموډاینامکس لیمیټیشن څه دي لیمیټیشن یاد وساتئ دا تاسو کانسپچوال کوېسچن 8 هم دی ښه لیمیټیشن. د لیمیټیشن مطلب دی چې دې څه خبرې کوي خو ټولې خبرې نه کوي څه مسلې پکې شته په دې کې څه قیسې شته هغه دا دي. د دې لا درې مسلې دي. یو دی دا خبره نه ایکسپلین کوي فار ایگزامپل this law does not tell us how many energy is required to do mechanical work. په دې خبره کې دا سټیټمنټ نشته که زه خامخا ورک کوم نو څومره هیټ په ورکوم ځکه دی خو دا خبره کوي هیټ په ننوځي انټرنل انرژي به سیوا کوي او ورک به کوي نو دا خبره پکې نه کوي که زه ورک کول غواړم نو څومره هیټ ولا ورکم دې ډایرکټ د هغې څه وضاحت بالکل نه کوي. بله خبره it does not tell us the path of transformation of heat. دې خبرې هم څه وضاحت نه کوي تا چې ولی هیټ ورکو نو څومره به انټرنل انرژي ته ځي او څومره به ورک ته ځي د دې هم څه خبره نشته. او د درېیمه غټه مسله د فرکش د هغې لاس خبره نه کوي لکه موږ وایو که نه دی خو چې ما له ټوټل هیټ ورکو چې ټوټل لړ نه په دې کې بس لاس خامخا کېږي دا پاسبل ده نه چې ټوټل انرژي دې کم دی وایي چې نه دی دغې بحث هم نه کوي. نو دا درې مین فیکټر شو. یو دی ماته دا نه وایي how many energy is required to do mechanical work. دا ماته دا نه وایي چې دا ټرانسفارمیشن اف هیټ چې کېږي نو دا خو کېږي خو په کومه طریقه به کېږي څومره څومره دې هم څه وضاحت نه کوي. دا هم نه وایي دا هم دی تا ته نه وایي چې هغه فریکشن لاس په پکې کېږي د هغې څه وضاحت پکې نه خو دی وایي لکه داسې پکې هم پاسبل ده ټوټل هیټ څه ته تلی شي ورک ته چې کم پراسیزي او دا د سیکنډ لا اف تھرموډاینامیکس به خلاف خبرې خیر موږ ووایو. نو ځکه په دې لا کې ډېر زیات مسلې وي یو سمپل خبره خو کوي ګورئ تا ته صرف دا ایکسپلین کوي چې تا هیټ ورکو دا کارونه کوي خو ډېر وضاحت تا ته د خبرو نه درکوي. نو په دې وجه موږ بیا د دې نه پس څه انټروډیوس کړو سیکنډ لا اف تھرموډاینامیکس پای کې به دا زه چې هم دا کمې مسلې چې دا ټولې مسلې په سیکنډ لا اف تھرموډاینامیکس کې تا ته سالف کړي چې دا به داسې دا به داسې دا به داسې په فرست لا کې خبرې نشته. ستاسو نومیریکل پرابلم 2 په دې باندې ښه سمپل نومیریکلي دي او سمپل ایم سی کیوز دي په دې فرست لا باندې ورکې دي. دې سیسټم له یوه هیټ ورکړی شو 25200 جول څومره ورکو شو 6000 جول څه معلوم کوي انټرنل انرژي کې دا سمپل خبره ده نو څومره هیټ چې سپلای شي د هغې نه ورک څه کوي ماینس کوي نو هغه دغه پاتې شي که نه
لکه ټوټلی دا هیټ ورکړی ته یې دومره ورک ته لاړل باقي انټرنل انرژي ته پاتې شو که نه نو څنګه معلوم وي دی نو دا یو څه کوي ماینس کوي څه انسر به راشي 19200 جاول